هم جاری او تاریوی د دې چینه په خوا کې د جمعات د ریاست سوات او د مخلص انسان کوششونو یو یادګار دی د مرمر یو شوی دی د سنگ مرمر چې کم سنگ مرمر استعمال شیو هغه هم د انډیا نه راغلیو په دې هغه یو چې لمسی دی په کومو چې نومونه دي هغه دا د باباجي موریدان دي او د روم شام نه راغلي د باباجي په موریدانو کې دي دا دلته موریدان پراته دي هغه تختهپور مبارک دی هغې به باباجي مونځ کوم دا چې دی ننګر دیګ دی هغه ننګر سمسی ده او دا ننګر خانکونه دي او دای شکرانی سندق و بابا جی پا وقتی شکرانا بگر آورده دا او دای زنگو مبارک دا دیتا پنجاب والا پلکی و امون و تا زنگو وی دی کلا بابا جی جوی پا شو پا دی که بی که نو او رو بچه تا دوات تا پا رایا چه تا پروگرام او دا بابا جی چه دی دای کت مبارک دی دای دی منبر پا شکل زمان کرده پا دی وجه دنگ دی چه پا زرگا و خلق پر تو بابا جی با تا چوت ناسو پا دی وجه دا دنگ دی جرونا تقل حجر شق القمر بإشارته انگلی کے اشارے پیڑ چلے حجاز سے चांद हुआ